تازه خبر، افغانستان سره پرپوله روسی هیواد سنګه نظامی تجهیزات ځای پر ځای کړی دي. روسی هیواد تازه سو ویلی دي. نور جزئیات ویډیو کې وګوري او چینل سبسکرایب کړي. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشي. دې ته د نوې جګړې پیل وویل شي او که کوم بل څه، افغانان په افغانستان کې روانه جګړه هم رلویه نه بولي او نه هم ګواښ ګڼي، لکه ګاونډیان روسیه او یا هم چین سي ګڼي. د روسیې دفاع وزارت په خبره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې دوی د تاجکستان او افغانستان پر ګډه پوله باندې جنگي تجهیزات او پوځي وسایط ځای پر ځای کړي دي. په یو خبره شوې ویډیو کې ښکاري چې روسیه د خپلو الوتکو پر مټ د افغانستان تاجکستان ګډې پولې ته خپل تجهیزات انتقالوي او هلته یې ځای پر ځای کوي. د روسیې اندېښنې، روسیه وروسته له هغه دا اقدام کوي چې په افغانستان کې تر بل هر وخت حالات خراب شوی او جګړې خپل اوج ته رسیدلې دي. دوی ویلي چې په افغانستان کې د حالاتو خرابېدو وروسته ښایي یو شمېر جنګیالي منځنۍ آسیا ته ولاړ شي، ځکه دوی په حق له اندېښنه لري او خپل پوځیان ځای پر ځای کوي. روسیې ویلي وو چې له طالبانو د کوم خطر احساس نه کوي، ولې د خپلو ملګرو متحدینو د ساتنې لپاره هر کار کولو ته تیار دي او دفاع به یې کوي. روسیه، تاجکستان او ازبکستان هیوادونه په ګډو د لوی پوځي تمریناتو تابع هم لري چې د افغانستان پولې ته نږدې به یې ترسره کړي. د افغانستان جګړې تر افغانانو زیات نړیوال او ګاونډیان وارخطا کړي دي. طالبانو په شمالي ولایتونو کې سختې جګړې کړي دي او د دې ولایتونو یو شمېر ولسوالۍ او سیمې تر خپل تسلط لاندې راوستلې دي او لا هم دوام لري، ځکه نو د دې سیمې تر خلکو ګاونډي هیوادونه او روسیه زیاته اندېښنه لري. کیدای شي چې په افغانستان کې د تاوتریخوالي د کچې ډېرېدلو سره ډېری هیوادونه پوهیږي چې د جګړې بڼه اوښتې ده او خپل چمتووالی باید ونیسي، خو افغانان ځکه ډېر وارخطا نه دي چې څلوېښت کلونه یې په در په دریو او جګړو کې ژوند کړی، ځکه نو هغومره اندېښنه لري نه لري. تر روسیې وړاندې پاکستان هم ویلي وو چې د ډیورنډ پر تپل شوې کرښه باندې خپل قیدات زیاتوي او افغانانو ته د تګ راتګ اجازه نه ورکوي، خو دې هیواد دا ونه ویل چې آیا وسلوالو کسانو ته چې افغانستان ته راځي هم اجازه نه ورکوي او که نه. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مترپیا لیدلی وي، کومه دغه ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.